बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। ज़ वाहिद ज़मान खटक द ज़ुहैर टीवी په ذریعہ تاسو ته مخاطب یم. اول تاسو ته گزارش دی چې زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او زموږ پیج لایک کړئ. د دې چینل په ذریعہ به مونږ ان شاء الله تاسو ته مختلف او نایابه ویډیوز پیش کوو چې هغې کې به هر قسمه معلوماتي اسلامي کې او د طب لحاظ سره تاسو ته پیش کیږي. نن چې زه په کومه موضوع باندې دا ویډیو کومه هغه یو عجیبه غوندې موضوع ده چې زما په خیال دی کې به د باره کې به اوس ډېر کم معلومات تاسو ته میلاو شوي. هغه یو بوټی دی چې دې بوټي ته معجزاتي بوټی هم ویل کیږي چې دا د ډېرو بیمارو علاج په دې بوټي کې شته دی. دا بوټی چې دی دې ته مونږ په اردو کې دماسه ویل کېږي. زمونږ پښتانه وروڼه خویندې چې دي دوی به ډېر زیات دی نه خبري. دا بوټی زما مخې ته پروت دی، دې ته مونږ په پښتو کې ازغکۍ وایو چې دا عام ملاویږي، خو زمونږ په دې سایډ دشتو علاقو کې یا داسې ډیری چې چرته یا داسې صحرا غوندې ځای دا هلته کې په وافر مقدار کې ملاویږي. په زمونږ داسې ملګري چې په پښتو نه پوهیږي یا هغوی سره پښتنو ملګرو سره په ګروپ کې ملګري او هغوی بل زبان والی، نو هغوی د معلوماتو لپاره زه یو څو نمونه علمه چې دې ته په انګریزي کې فیلونیا وایي، په فارسي کې شطرخار یا خاري شطري وایي، په سندي کې ډراما وایي او په پنجابي کې دمال او په عربي کې ورته شوکت البیضا هم ویلی شي. دا بوټی چې کوم مونږ د دې ذکر کوو دا د ډیرو بیمارو مثلا کینسر چې نن سبا خطرناک ترین بیماری ده، الله دې ته هر مسلمان مومن بنده وساتي، خو چې چاته لګېدلی ده دا د دې تکلیف هغوی ته پته ده، په علاجونو ستړي شو، په تکلیفاتو اخته دي، نو داسې ورسره هیپاټایټس ټیسټ دی چې کوم ته مونږ تور زیړی یا زیړ زیړی هم پکې راځي، تور زیړی وایو، داسې د زړه بیماری نه شوې او هغې سره نورې بیماری دي لکه بلډ پریشر، شوګر، نو دا بوټی په هغې باندې معجزاتي اثر لري. د دې استعمال چې کوم خلک کوي ان شاء الله تعالی د داسې بیماریو نه به هغه الله تعالی بچ ساتي. د دې فواید څه دي؟ د دې فواید خو دا دي که نه چې دا خو اول یو وینه صفا کوي. زمونږ په بدن کې چې دا څومره وینه ګرځي د دې د صفایۍ قدرتي نظام دی کې کم خلک چې دا ډیلی استعمالي، نو انشاءالله د هغې به وینه صفایي. بل په دې وینې کې چې کم دا وینه جمع شي لوتړې غوندې ترې جوړې شي، نو دا هواري او وینه نری کوي. یعنی د بلډ پریشر مریضان چې دي، څوک چې فالج والی دي یا برین هیمریج ورته شوی دی، د هغې نه د دې حفاظت کوي. وسره د دې په پاڼو کې د کینسر او د تلیسیمیا علاج تر ننه پورې نشته دی. کومو ماشومانو ته دا د ماشومانو بیماری ده، کومو ماشومانو ته چې دا بیماری لګېدلې ده، نو والدین هغوی سره هم په تکلیف کې دي. هفته 10 ورځې پس 15 ورځې پس هغوی ته پوره وینه بدلیږي. نو الله تعالی په دې وړوکي غوندې بوټي کې د هغې هم شفا چودي ده. وسره د دې هپاټایټس چې څومره قسمونه دي، بی دی، سی دی، چې څومره قسمه دي، د هغې علاج پکې هم شته دی. د وسره زمونږ ځیګر ته دا طاقت ورکوي، د ځیګر چې څونه بیماری هغه ختموي، هغې کې بهتري راولي. زړه شولو یا دماغ شو د هغې طاقت پیدا کوي، په هغې کې طاقت پیدا کوي. جسمانی دردونه دي، بدن خوږیږي، سار راپاسي بنده ټول وجود تا به وی جوړه چا ښه مزیدار ټکولی دی، هغې علاج دپاره بهترین دی. انټي الرجي ده، زکام شو یا داسې سترګو نه اوښکې بهیدل شي، دا الرجي شي، بعض اوقات دوړې نه الرجي، بعض اوقات بوټي نه الرجي، څومره قسمه الرجي، بدن باندې دانې روخیږي، نو دا الرجي لپاره هم ډېره زیات فایده ورکوي. وسره چې د بدن څومره مرضونه دي، که هغه دانې دي، که هغه ترسرۍ دي، که هغه هر یو شیز دی،
د هغې دپاره فایدهمند دی. تاسو ته اول ما یو ذکر وکړو چې دا وینه صفا کوي، چې کله د انسان وینه صفایي نو د په بدن کې چې څومره په سرمن کې د بیماری دا بیماری به الله قدرتي ختموي. وسره دا د معدې چې څومره مسایل دي نن سبا زموږ چې کم دویم ملګری ګورې روري خوري هغه به د معدې په مسله کې ګیري مبتلا به وي، د هغه به مختلفو ډاکټرانو ته به ځي، علاجونه به کوي خو فرق په نه راځي، تر دوایي خوراکه پورې به هغه ټیک ټاک وي، خو چې دوایي بنده کړي بیا به هغه مسله راوچته شي. دغه رنګ وسره چې کم کمزوري خلک دي، بدني کمزوري دي، طاقت نه لري، هغې دپاره ډېر ښایسته او ښه دوایي ده. او کم بنده کم ملګری چې هغه ډېر غټي او هغه وایي چې یاره زه وزن کمول غواړم، د هغې دپاره هم دا مفید ده. د خولې چې څومره مرضونه دي، د وریو مسلې شوې، د غاښونو مسلې شوې، خولې نه بدبویي راځي، خوله پخېدل شي، دا ټولو لپاره دا کارآمد ده او ښه په کله راولي. ښه داسې ملګري چې هغوی ته د مثانې تکلیف وي، میتیازو تکلیف وي، بعض اوقات تکلیف سره اودسماتې راځي، تش اودسماتې، نو هغوی چې کوم دا استعمالوي نو انشاءالله تعالی د دې په وجه به د هغوی اودسماتې کولاوي، تکلیف په ورته نه وي، د میتیازو کم نظام چې دی دا بهتر کوي. دغه رنګ بعضې خلکو پټې خوږیږي، اوږې دا پټې د خپو پټې دی خوږیږي، نو د دې استعمال سره د پټو دا کیچاو چې دي دا راښکلې کېدل دا ختمیږي. وسره دې کې یو بل زموږ چې نن سبا ډېره غټه المیه ده هغه بې اولادي ده. لکه اولاد چې دی دا د الله تعالی ډېر غټ نعمت دی، خو زموږ داسې ملګري شته دی چې هغوی ودونو ډېر وخت شوي خو اولاد یې نه وي، ډاکټرانو باندې هم ګرځي، مختلف حکومات هم ورځي، دم درود ته هم ځي. بېشکه چې دغه هر څه ورسره کوئ خو یو ځل ورسره دا هم استعمال کوئ، دا د مردانه چې کوم سپرم دي دا زیاتوي، د زنانه چې څونه پوشیده مرضونه دي لیکوریا شوه یا نور مرضونه دي دا کنټرول کوي. دې سره دا هر یو شیز په خیر سره او په کلار سره دا کنټرول کوي. دې سره یو بل قسم بیماری ده هغه د ماشومانو بیماری ده چې هغې ته اټ راوي. د داسې ډېر خلک دي چې د هغوی ماشوم پیدا شي هفته 10 ورځې هغه وپایي او بیا وفات شي، او د هغې علامات دا دی چې دا ماشوم به چې پیدا شي نو پیدایش نه پس دا چې دس مس کوي یا اودسماتې کوي نو دا توري او یا ډېر نیلی او څه وخت پس دا ماشوم په خپل هم تور شي او نیله شي او وفات شي، نو دا د هغې لپاره ډېر کارآمد دی. او دې سره د دې طریقه استعمال به صحیح، د دې طریقه استعمال دا دی چې دا بوټی به راوالی او ښه مزیدار په تړم اوبو په سره نیم ګرم پانی یعنی تړم اوبو سره به ووینځئ او بیا به په لنګری کې لږ غوندې وټکوئ، لکه ډېر نه چې چکني ترې جوړه شي خو به دونه شي چې لږ نرم شي، او بیا به یو د خاورې منګوټې یا دچکې چي هغې کې به واچوئ او د اوبو نه به یې ډک کړئ او هر سهار په ناره باندې یو کپ اوبه به دې نه رالی او د ململ په کپړه به چاڼ کړئ او بیا به څکئ. خو چې څومره اوبه د هغه لوښي نه تاسو راوالی همغه عمره اوبه تازه اوبه واپس واچوئ او تقریبا 15 ورځې دغه اوبه استعمال کړئ. هغې نه پس تاسو وګورئ انشاءالله ستاسو به ډېره زیاته فایده شوي، خو مستقل څکلو دپاره او دغه دپاره دا جاري ساتئ، نو 15 ورځې پس په هغه لوښي کې دا بوټی بدل کړئ. انشاءالله د دې ویډیو سلسله به جاري او نیکسټ ویډیو کې به مونږ د هیپاټایټس او د کینسر په باره کې د کینسر په موضوع باندې خبره کوو، او ځکه چې د کینسر او د هیپاټایټس په استعمال کې د دې لږ طریقې کار بدل دی، نو دې سره تاسو نه اجازت غواړو. د الله په امان.